جواناني احنا في حنفي مذهب ديوبندي مسلك الاخوة ورهان نكيجي. بسم الله الرحمن الرحيم. الثامنة تقبل رواية التائب من الفسق إلا الكذب. في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تقبل أبدا وإن حسنت طريقته. كذا قاله أحمد بن حنبل والحميدي شيخ البخاري الآخري. ديزنا امام نووي رحمه الله يوبل مسألة چيدي چي يو پاسق سڑه ده دا عدالت ساقيت ده روايط خوددن شکب لده وزده پاسق فاجر توبو وستلا نو آئے ده توبه نروس ده بره ده روايط قبل وله شی کبن شکب لوله نو ده کده وی تفصیل ده کدا فسق ده کذب نعلاوه و نو بیا خو بره ده توبه نروس ده روايط قبل وله شی او کدا فسق ددا یعنی ددا عدالت ساقط شوی د وجر دروغ نه چې دروغ وي متهم بالکذب یا کذاب نو په دې باب کې به دوه مذهب دي. یو مذهب دار چې د روایت با نشي قبلې دې مطلقاً حتی چې امام سمانی رحم الله فرمایي د دین مخ چې کوم روایت د نقل کړي هغه لبم اعتبار نه هغه هم ساقط وګرځي. او د امام نووي رحم الله خپل مسلک دا دی دوی نه د فسق د دغه توبې نه وروسته د دې روایت به قبلولی شي. او د هغې لپاره دوی دوه وجې دي. یو وجه دی وی دا ده ګوره یو کافر دی یو کافر یو روایت اورېدلی دی د کفر نه توبه وویستله اوس په حالت د اسلام کې دغه روایت نقل کوي ذکر کوي نو هغې له اعتبار شته دی حالان کې ردینه مخ کې د کذاب مو هر هر سو. او دویم نمبر دی دا شهادت دا صورت روایت چې دی خبر دا په شهادت باندې قیاس کوي نو د هغې خولمو جوابونه ورکړي د در ټول څیز حاصل داره چې دا روایت په شهادت باندې قیاس کوي. مخکې مونږ په تفصیل سره ذکر کړو چې په دواړو کې پرخ دی لحاظه دغه قیاس دی صحیح نه دی. ورته ګورئ تقبلو روایت الطائبی قبل ولی بشی روایت دا تائب من الفسقی دا فسقنا الا الكذب فی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر دروغ فی حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلا تقبلو ابدا نبشی قبل ولی ہمیشہ و این حسن طریقتو اگر چی دے خپل عمل صحیح کی اصلاح ہو کی دا فسقنا توبو موستل خپل عمل درست کو برابر کو خورا دین رستم دا روایت قابل قبول ندے. كذا قال هو احمد بن حنبل والحميدي شيخ البخاري دغن امام بن حنبل رحم الله امام حميدي رحم الله چر امام بخاري استاذ دي امام سيرفي امام سيرفي الشافعي قال سيرفي ديف طول فرمل امام سيرفي رحم الله قال سيرفي كل من اسقطنا خبره هر غسو ساقط كم خبر داغي بدروغ سرا لم نعد لقبوله بتوبه نو واپس کیږو مونږ قبلولو د هغې ته په توبې سره یعنې چې دی توبه وباسي نو مونږ دا نه کوو چې اوس هغه خبره بیا پرېږدو واپس شو یاره روایت بیا قبلولی شي نه دا نه شي کېدی. ومن ضعفناه او هغه څوک چې ضعیف کو مونږ هغه لره لم نقویه بعده نو نه مضبوطو مونږ هغې لره وروسته ردی نه بخیر اوس د دې نه وروسته مونږ دا نه کوو چې دوباره هغه قوي وګرځو چېرې د روایت قابل قبول دی بخلاف شارت بخلاف د شارت ځکه چې په گواهی او په خبر کې فرق دی. مخکې مونږ ویلو تاسو ویلي وو چې یاره په شهادت کې د دوو کې عدد ضروري دی او په روایت کې چې یو نقل کې هغې له اعتبار سره ضروري نه دي. دو په شهادت کې تاسو ویلي وو چې د ښځې شهادت نه قبلیږي سوا د خاص مسایلو نه او روایت د ښځې هم قبلیږي. دغه رنګې تاسو ویلي وو چې دا شهادت چې دی دا په عدالت کیږي یو خبر په هر ځای کې کیږي دغسې په شهادت باندې اجرت اغستل جایز نه دي په خبر باندې اجرت اغستل جایز دي وغیره وغیره تقریباً لس دولس فرقونه مونږ هغه مخکې ذکر کړي وو. وقال السماني امام سمانی رحمه الله فرمایي من کذب فی خبر واحد فی خبر واحد دروغ ویلی یو کس په یو خبر کې
په یو روایت کې دروغ ویل د ثابت شو وجب اسقاط ما تقدم من حدیثه نو واجب شو اسقاط د ما تقدم من یعنی مخکې ساقطول د هغه روایاتو چې مخکې د بیان کړي یو روایت کې د یو کس باندې دا ثابت شو چې دې کې دروغ ویلی دي نو دې نه مخکې چې د څومره روایت ذکر کړي هغه ټولو کې دس هغه روایت څه شو ساقط شو مناسب خبره ختمه شوه قلتو امام نووي رحمه الله رد کوي په دې خو د جمهور خلاف دی په دې کې د خپل مسلک ذکر کوي هذا كله مخالف لقاعدة مذهبنا ومذهب غيرنا هذا كله دا ټول کوم تفصیل چې ذکر وکړو مخالف لقاعدة مذهبنا دا مخالف دی د قاعدې د مذهب زمونږ ومذهب غيرنا او د مذهب د غیر زمونږ ولا نقوي الفرق بينه وبين الشهادة ولا نقوي الفرق بينه د شهادت او د خبر په منځ کې مضبوط فرق نشته دی دوی د دواړه یو سیز دی نو یو په بل نو چې اوس د هر کله چې دغه قبلې دی شي له توبې نه وروسته یو فاسق چې دی هغه عادل ګرځېدی شي نو د دروغو نه وروسته هم دغسې د خبر څنګه چې هلته په ګواهۍ کې ګرځېدی شي دغسې په خبر کې ګرځي اگر چې د احنافو مذهب نه دی مناسب ته اوس د احنافو مذهب ویلی دی چې یو فاسق توبه وباسي نو د توبې نه وروسته هم دغه ګواهي قابل قبول نه ده د رحنافو مسلک دې تاسو ویلی دی مناسب کتابونو کې برته تیر شوی خو دا ردیو شوافیو مذهب دی بس دی افتتام پکې وکړه رضوان زین دي سب